اوکے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ما یو سلسلہ شروع کړی دا د ماشومانو د پاره. ماشومانو نه زما مطلب دلته هغه ماشومان دي چې هغه په دریم، څلورم، پنځم، ایون د دویم ماشومان هم تاسو زما سره په دې کورس کې انرول کولی شي. انرولمنټ بالکل فری دی. انرولمنټ دا دی چې تاسو زما فیسبوک باندې چې کومه ویډیو اپلوډ کوم هغه ګورئ، او بیا هغه ویډیو به تاسو ته په یوټیوب کې ملاویږي، نو هلته ګورئ. د دې فایده به دای چې ستاسو ماشومان به د راتلونکي وخت چې کوم دی ښه کمپیوټر پروګرامرز جوړیږي، او په کمپیوټر فیلډ باندې با یا په کمپیوټر ساينس باندې با ډیر زیات مهارت حاصل ای ان شاء الله تعالی. زمانو مروه لمین دی، او ما ایم ایس سی کمپیوټر ساينس کړی دی، او ایم ایس پروجیکټ مینجمنت می کړی دی، او دغه شانتی ز په ګورنمنت اف خیبر پختونخوا یوت افیرز ډیپارټمنټ کې اسسټنټ ایز اسسټنټ ډایریکټر کار کوم. زما مین چې کوم فیلډ دی هغه اصل کې ایجوکیشن دی، تعلیم ورکول لی، ځکه چې زما زیات ایکسپیرینس هغه په تعلیم ورکولو کې دی. بینګ ا لیکچر ډیر موده ما ماشومانو ته، او دغه شانتی په یونیورسټي لیول باندې ما ټیچینګ کړی دی. نو زما ویډیو چې کوم دی هغه پوره ګوري، او ماشومانو ته پوره دغه کوي، پلی کوي، ځکه چې ستاسو ماشومان ما ته پته ده چې ستاسو ماشومان زیات تر هغې په موبایل باندې ګیمونه کوي او خپل وخت ضایع کوي، او هغې سکرین اډکشن هغې ته لګېدلی دی چې هغې ډېر وخت هغې دې سکرین باندې ریلز ګوري، ټیک ټاک پې ګوري. نو دا هغې ډېر زیات نقصانات دي. یو خو د هغې نظر خرابېږي، او بل د هغې چې کوم مینټل لیول دی نو هغه ریپیډلی دی ویډیو چینج کېدو په وجه باندې، دی تیز چینج کېدو په وجه باندې چې بار بار دا ویډیو راوړي راوړي، نو د هغې ذهن کې چې کوم دی نو نالج چې هغه منتشر کېږي، د هغې د هغه د علم او د هغې د پوهې هغه لیول چې کوم دی هغه نور هم محدود کېږي، ځکه ویډیو خو زیات نه زیات 5 سیکنډ، 10 سیکنډ، 15 سیکنډ، 60 سیکنډ یا 1 منټ، نو هغه ویډیو هغه کنټینټس دې لپاره یوزفل نه دي. بل د دې فیلډ سره به ماشومان چې کله اموخته شي نو بل به دوی دا وپېژني چېره مونږ د خپل چا چا سره مونږ خپلې اړیکې ونیسو، او د چا چا سره مونږ خپل تعلقات جوړ کړو په فیسبوک، په سوشل میډیا باندې کم کم خلک چې دي هغه مونږ فالو کړو، کم کم خلک مونږ فالو نه کړو. د دې لیکچرو ډېره زیاته فایده ده ماشومانو ته. دا سکیپ کوي ما دا ماشومانو د ما ځکه په پښتو کې شروع کړی دا، ان شاء الله د دې به زه په اردو کې هم پراپر پلی لیست ایون موجود دی په د آی سکلز په یوټیوب چینل باندې موجود هم دی. زما خپل یوټیوب چینل باندې هم ان شاء الله تعالی په اردو کی لینگویج کې به هم زه د لیکچر دا کوم، او په انګلیش لینگویج کې به هم زه د لیکچر ریکارډ کوم. او زما مین مقصد دا دی چې ماشومان ته، چونکی ماشومان ته زمونږ دی زپلی قوم ته، زمونږ دی زپلی یوت ته ډیر زیات ضرورت دی د ټکنالوژي، د کمپیوټر فیلډ زده کول انتهایی ضرورت دی، ځکه چې مونږ د دنیا نه ډیر زیات تروسته یو. راځي چې لیکچر شروع کو، دویمه ویډیو سٹارټ کو. دا لیکچر حصہ چې کوم دا د موټیویشن لپاره و. ها، اوس مونږه لیکچر سٹارټ کو. لیکچر پرون تاسو ته ما ویلو په اولی ویډیو کې، که تاسو هغه ویډیو نه کتلی اگر سره خامخا وګورئ زما په فیسبوک پیج باندې، تاسو به سمپل تاسو دلته براشي، او دلته به کلیک کړئ. یو ویب سایټ ته په نوم د MIT سکریچ .mit.edu په نامه باندې دا ویب سایټ چې کړه تاسو وزټ کړئ، نو نور ډیر زیات پکې تحقیق م کوي، او صرف دونه وګورئ چې تاسو په دې کې کولی شئ، یا ستاسو ماشومان په دې کې کولی شي. نو ستاسو ماشومان په دې کې د کوډینګ په ذریعه باندې سټوریز جوړوي، ګیمز جوړوي، انیمیشنز جوړوي، او تاسو ګورئ کنه په مختلف ویډیوز کې انیمیشنز وي، ګیمز ډیولپمنټ. ماشومان په موبایل باندې ګیمونه کوي، خپل وخت پہ ضایع کوي. دلته به ماشوم ګیم ډیولپمنټ ترو پروګرامینګ په پیژني، د پروګرام جوړولو په ذریعه، د سافټویر ډیولپمنټ په ذریعه باندې به ماشومان ګیم یا اپ ډیولپمنټ او پیژني. نو دا ډېر زیات ښه ټول دی، فری دی، او MIT والا جوړ کړی دی، مساچوسټ انسټیټیوټ آف ټیکنالوژي چې په امریکا کې دا یو ډېر غټ نوم لري دا انسټیټیوټ. نو کریئیټ وکړو په ټوله دنیا کې غټ لري، په کریئیټ باندې به کلیک کو. تاسو چې څنګه په کریئیټ باندې کلیک کوي، ستاسو سره به دا یو ټیوټوریلز راځي. تاسو کولی شئ چې دا ټیوټوریلز هم وګورئ، خو د دې ضرورت نشته ځکه چې زه تاسو ته ټیچ کوم.
مونږ په انټروډکشن کې دا ټول هر څه ډیسکس کړو په لاولې ویډیو کې. مونږ نن راځو او دا چې کوم بلاکس مونږ ته په دې لیفت سایډ سکرین ښکاري تاسو به ګورئ چې دا کوم بلاکس مونږ ته ښکاري دا زموږ سره مختلف کوډز دي. دا کوډز به مونږ څنګه یوټیلایز کوو دلته؟ نو تاسو ته ما ویلو دا زموږ سره ورک سپیس ایریا ده، ٹھیک شو؟ دا زموږ سره آبجیکټ دی. اوس دا آبجیکټ د ځان نه هیڅ سم نه کوي، د ځان نه هیڅ سم نه کوي، خو بده کې به مونږ روح اچو، روح یا بیهیویر به اچو. څنګه به اچو؟ د دې کوډز په ذریعه باندې. مثال کې طور پر زه ایونټس ته ځم او فلیگ سلیکټ کوم. اوس ما فلیگ ولې سلیکټ کو؟ فلیگ ما ځکه سلیکټ کو چې دا ایونت دی. دا وی چې وین فلیگ کلیکټ اون. اوس په زه ګورم چې فلیگ چرته دی، دا فلیگ دی. که چرته مونږ په دې باندې کلیک وکړو، په دې باندې مونږ څوک کلیک وکړو، اوس په دې کې اسم نشته. او چې کله مونږ په دې کلیک وکړو نو څه چلو شي؟ موشن بلاکس ته راځو. په موشن بلاکس کې ډفرنٹ موشن بلاکس دي، په دې باندې نن ډسکشن کوو. موو دیر ار 10 سٹیپس شی موو شی. اوس پدہ کی ما روح واچو، پدہ کی ما بیہیویئر واچو، پدہ کی ما اوس سا واچولا. موو 10 سٹیپس تاسو دا ویلیوز چینج کولای شئ. خو زه اوس ګورم دلته تاسو خپل نظر واچوئ، دا زموږ سره سټیج دی. په دې سټیج باندې به تاسو ګورئ ستاسو سره دا آبجیکټس لګیا دی 10 سٹیپس موومنٹ کوي، روان دی. ښکاري درته؟ نو اٹ مینس چې کله زه په فلیک کلک کوم نو دی به رائټ سایډ ته روان شي. اوس زه یم چې نه دی زه لیفت سایډ ته راولم، نو زه به دلته سمپلی د موو د 10 نه ماینس 10 به ولګوم، یعنی زه به پلس په ځای باندې ماینس 10 ولګوم. اوس زه ګورم دی زما سره بیک سایډ ته روان شو. نو دا لولې بلاک تاسو ګورو موو 10 سټیپ، دا ستاسو لولې د سکریچ پروګرام دی. دی ته وایي بیهیویئر. دا تاسو څنګه ایډ کو؟ دا تاسو څنګه ایډ کو؟ دا تاسو د ایونټس نه وین فلیک کلیک چې کله دا فلیک کلیک شي نو څه چلو شي؟ مو بلاک ته یوز شي. اوس مونږ راځو مختلف بلاکس نور وایو. دا بر دینه لر کو چې د هر یو بلاکس ځان له ځان له اهمیت او د هغې استعمال وپېژنو. ټرن رایټ 15 ډیګریز. تاسو کولی شئ دا نور هم چینج کړئ، دي کې دا ویلیوز چینج کړئ 15 په ځای باندې. اوس تاسو ګورئ دی به رایټ سایډ ته په 15 ډیګري باندې دی به چینج کیږي، روان به وګورئ ورته. اوس زمون سره او زه یم چې دې په دې بل طرف باندې راشي، نو تاسو د دینه ماینس 15 هم لګولی شي. خو د دې لپاره سکریچ خپل بلاک هم جوړ کړی دی چې تاسو واپس لیفت سایډ ته داسې راتلی شي، ٹھیک شو؟ ها، د دې نه علاوه زه دا بلاک دې ځنه لرکومه. د دې نه علاوه چې کوم دی، ګو ټو رینډم پوزیشن. اوس رینډم وی ګډوډ. اوس دا سکرین دی، د دې ستاسو سره مختلف پوزیشنز دي. د دې مختلف پوزیشنز لپاره زه تاسو ته یو بیک ډراپ اډ کوم چې دا هغې نه تاسو ته دا اندازه وشي چې موږ سره د دې سکرین د پوزیشن څه سري. ښکته به ډاون شي، ډاون به راشي، لاندې به وګورئ، ستاسو سره به ایکس وای ګریډ یو بیک ډراپ وي. یاد ساتئ د دې سکرین مختلف پوزیشنز دي. دا وای ایکسس دی یا محور ورته مونږ وایو په اردو کې، یا دا عمود چې کوم دی دا وای دی او دا ایکس دی هوریزنټل یعنی سیده سیده. نو د دې دا ویلیو تاسو نوٹ کړئ په دې لاین باندې چې د دې سنټر نه دا کراس شوی دی، په دې د ایکس او د وای ویلیو زیرو ده، یعنی دا زمونږ اوریجن دی، دا سنټر دی، دا صفر. د ایکس ویلیو هم صفر ده، د وای ویلیو هم صفر ده. دغه شانتي چې د دې سنټر نه زه په بره ځم نو زه د وای په لاین سفر کوم. په دې کې زما سره وای چې کوم دی هغه مثبت 180 یا یو سل اتیا یا 180 ته ځي، او ایکس هم هغه شان زیرو کې چې زه د دې لاین د پاسه ځم. که زه د دې لاین نه دې ایریا ته راځم نو زما سره به ایکس 240 او وای زیرو کېږي که د دې لاین د پاسه راځم. او که زه په دې ایریا کې چرته ځم نو تاسو ته اوس زه لږ شانتي مثال درکوم. دا کیټ زه دیزی ته راوړم، دا سپرایټ زه دیزی ته راوړم، او تاسو په دیزی باندې نظر واچوئ د ایکس پوزیشن اوس 107 دی او د وای پوزیشن زما سره 94 دی. د دې مطلب دا دی چې زما سره دا چې کم ایریا دا، دا چې کم کوارټر دی، یا دا چې د ایکس وای کومه حصه ده، نو په دې باندې د ایکس او د وای انتهایی ویلیو چې کم ده، د ایکس هغه 240 ده او د وای ویلیو 180 ده، ټیک شو؟ او پازیټیو ده، یاد ساتئ، پلس ته دا وګورئ، مثبت 107 او مثبت 94، یعنی پلس 107 اینڈ پلس 94. که چرته زه دی
کوارټر تر ازم نو دا زما سره سیکنډ کوارټر دی په دې کې همیشه یاد ساتي د ایکس ویلیو ماینس کیږي دا وګوري د ایکس ویلیو به منفی وي او د وای ویلیو به همیشه دلته پازیټیو وي که چېرته زه دې ته راځم نو زما سره به د ایکس ویلیو ماینس وي د وای به هم ماینس وي او که چېرته دې پوزیشن ته راځم نو زما سره به د ایکس ویلیو پازیټیو وي او د وای ویلیو به نیگیټیو وي ٹھیک شو اوس زما سره دا گو ٹو رینڈم پوزیشن دی نو که زه په فلیک کلک کوم نو رینڈم وي ګډوډ ته نو دا په دې سکرین باندې خو د دې نه به نه وځي 180 او 240 د رینج نه به دی نه وځي وګورئ دا اوس په سکرین باندې مختلف ځګونو ته روان دی دا وګورئ رینډم پوزیشن ته دی روان دی وګورئ ٹھیک شو نو دا زده کول انتهایی ضروری دی ماشومانو ته د دې پته ولګي اکچولی دا کوډینګ دی چې کله ماشومان څومره غټیږي دی نورو کلاسونو ته ځینو دوی ته به آیډیا کیږي چې ها دا خو هغه کوډینګ دی چې مونږه اوس زده کوو او دا انتهایی ضروری دی او د ایجوکیشن په هر فیلډ کې پکار راتلی شي ضروری نه ده چې یو کس کمپیوټر ساینس وي نو هغه به ضرورت وي دا هر چا له ضرورت راتلی شي ٹھیک شو دغه شان ته ګو ټو رینډم پوزیشن که په دې مونږ کلیک کوو نو زموږ سره یو بل آپشن دی په دې کې ماوس پوائنټر دا چې کوم ماوس پوائنټر تاسو ته په نظر راځي دا زیړ رنگ دی ته وایي ماوس پوائنټر اوس که چېرته زه دا کلیک کړم نو وګورئ ښه دلته به زه صرف ایونت چینج کوم ځکه چې ماوس دوه پیرې ایونت پرفارم کوي چې دلته پرفارم کوم نو دلته دې لږ شانتې خوځي خو زه به دا ایونت چینج کړم د دې سره سره به مونږ لوږ ورو ورو ایونټونه هم زده کوو چې که چېرته زه سپیس بټن وم مثال کې طور پر په کیبورډ کې تاسو سپیس بټن لیدلې ده که چېرته زه سپیس بټن وم زما دا ماوس کرسر دلته راغلی نو ګورئ ښه وین سپیس ها وین دس سپرایټ کلک سپرایټ نه کلک کوم زه سپیس بټن ګورم دا ده که چېرته زه سپیس بټن کلک کوم اوس په کیبورډ کې ډېرې بټن دي نو تاسو دا ډاون ایرو وهئ نور ایرو اے وهئ بی وهئ مثال په طور اے بټن وهم ګورو ته ښه دی به اوس هغه ځای ته ځي زه چې کوم ځای ته ماوس وړم زما لاس دا دی بالکل زه چې کوم ځای ته ماوس وړم نو دی به مو هغه ځای ته رامنډوئ نو دغه شان تاسو سوچ کولی شئ چې زه څنګه ګیم جوړ کړم چې د ماوس پوائنټر سره هغه ډفرنټ پوزیشنز ته مونږ دی موو کړو نو دا ستاسو دا کریټیکل تھنکینګ د ماشومانو د سوچ صلاحیت هم دا کوډینګ سیوا کوي کوډینګ انتهایی ضروری دی په لایف کې او وی کنه اوباما یو ویډیو کې ویلی دی چې کوډینګ زده کوي پروګرامینګ زده کوي ځکه دا ستاسو کریټیویټی سیوا کوي کریټیویټی یعنی د یو نوی شیز یو د جدید شیز جوړول هغه هغه سوچ هغه تاسو لا سیوا کوي صحیح ده دغه شان ته مونږه موشن ترازو او دا سلور بلاکس مونږه اوویل اوس مونږ راځو دی پوزیشن ته تاسو وختي ما د پوزیشنز باره کې ډېرې خبرې وکړلې خو اوس مونږ ولې شو که چېرته مونږ وغواړو چې پرمننټلی دا کیټ یا دا سپرایټ مونږ په یو خاص پوزیشن باندې فکس کو نو تاسو هغه پوزیشن دلته ورکولی شئ مثال په طور باندې دی دلته کې دی خو زه وایم چې دې کز په فلیک باندې کلیک کوم نو دې زما سره بالکل په سنټر باندې راشي نو تاسو دا ویلو دلته کې چینج کولی شئ اوس ګورئ د تاسو سره بالکل په سنټر باندې راغی نو د دې مطلب داري چې په سکرچ کې زما سره د دې لپاره خاص بلاک هم دی ګو ټو لاړ شه ایکس په ایکس پوزیشن دا ویلیو ده وای په وای پوزیشن دا ویلیو ده اوس که چېرته دا ویلیو زه ماینس 40 کوم او دا ویلیو زه ماینس 50 کوم او زه په پلیک باندې کلیک کوم وګورئ ها دا به زما سره دیز کی طرح شي دا وګوره په ایکس باندې دی دی خوراله ماینس 40 او په وای باندې هم دی راغی ماینس 50 اوس دی په دې پوزیشن زما سره سیټ شو نو دا او زما سره 15 بلاکس چې مونږ په دې باندې کار وکړو ان شاء الله تعالی زب تاسو ته بیا په نیکسټ ویډیو کې د دې دا نور بلاکس هم ایکسپلین کوم او دا تاسو سره دویم لیکچرو لولې لیکچر تاسو نه کتلی هغه خپل ماشومان ته خامخا واوروي او زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او زما فیسبوک پاڼه هم وزټ کوي دغه شانتي د ماشومانو د پاره د کمپیوټر ساينس حواله سره د لوی د پاره او دغه شانتي د آنلاین فیلډ لا د پیسو ګټلو د پاره خپل معاشي زندګول زندګی ټیک کول د پاره ان شاء الله زر د بلاګینګ او د ډیجیټل مارکیټینګ کورس هم راوړم تاسو د پاره ان شاء الله هم په پښتو کې راوړم پښتنو مرسته ورسره کوي ثانک یو